تاسو ګورې کنه چې اول حماس والا چې کومو فلسطین والا اغي په اسرائیل باندې حمله وکړو تقریبا 15000 راکټه په اغي باندې فایر کړې. خدای دې رسول خبر نه دی چې دا مسله څه ده او دا ولې روانه ده او دا څنګه مسله ده. یاد ساته ګوره تاسو ته به خلک وایي ذهن بدله دغه کوي چې دا خو حماس والا حمله کړې ده نو ولې چې ته اوس مونږ دلته ناست یو کنه او په مونږ باندې د بار نه څوک راځي او په مونږ باندې حمله کوي نو تاسو ټول څومره چې چې څه په لاس درځي به رالی کنه چې څنګه راځي زمونږ په مدرسه باندې حمله کوي کاڼې درځي او لرګي درځي چې سره درځي په لاسه به راخلی که نه به راخلی چې څنګه به مونږ باندې حمله کوي. نو دا اسرائیل چې کوم راغلی دي دا په قبضه راغلی دا یاد ساتئ دا ټول اول فلسطین او دا عربي ملک و عرب دا څنګه چلو شو چې کله یو این چې کوم دی یونایټیډ نیشن دا د امریکې جوړ شوی یو تنظیم دی دی راپاسېده او وایي چې یاره دلته کې دا کوم فلسطین چې دی دا به نیم کو دا راپاسېده دا یې نیم کړه او په 1948 کې دی اسرائیل آزاد کړه په 1948 کې دا فیصله وکړه چې کوم 100% فلسطین وګڼه نو هغې کې 48% هغې فلسطینیانو مسلمانانو ته حواله کړه 44% چې کوم دی نو دا اسرائیلو ته حواله کړه. نو 48 او 44 دا تقریبا 92% شو 8% علاقه چې دا کم ځای کې چې دا یهودو نصارا دا قسمه تقسیمونه کوي کنه نو هغوی په دې کې څه کوي په دې کې دا کار لازمي کوي چې یاره په دې کې داسې علاقه پاتې شي کنه چې په هغې باندې دا مسلمانان او دا خلک چې کوم دي دا په ارامي او جګړې کوي. نو دې 48% چې کومه ده نو هغې فلسطین والا ورکړه 44% چې کوم ده نو دا په 1948 کې اسرائیل چې کوم دي دا آزاد شو هغې ته ورکړه چې دا ستاسو علاقه شوه په منځ کې 8% پرېښوده علاقه هغه 8% علاقه چې کومه ده نو هغې ولې پرېښوده د دې وجې نه یې پرېښوده چې په کومې کې دا مسجد اقصی راځي که نه بیت المقدس چې کوم دی دا پکې راځي نو دا 8% علاقې پرېښوده او بانې دا وکړه چې دا مونږ ځکه پرېښوده چې یاره دا عیسایان چې کوم دي دی وایي چې یاره دلته کې عیسی علیه السلام پیدا شویو دا زمونږ مقدس ځای دی یهودیان وایي چې یاره دا زمونږ مقدس ځای دی د تابوت سکینه او دغه څیزونه چې کوم دي دا دلته وو نو دی وایي چې دا زمونږ مقدس ځای دی او مسلمانان وایي چې دا زمونږ اوله قبله ده مسلمانان وایي چې دا زمونږ مقدس ځای دی نو دې درې واړو په جګړه ده نو د دې وجې نه به دا علاقه دا 8% چې کومه ده دا به دک کشان پرېږدو نو هغې چا ته هم حواله نه کړه نو بس د هغه وخت نه د دې اسرائیلو او د فلسطین والا په خپل منځ کې دا جګړه شروع شوې علاقه ټوله علاقه چې و یاد ساتئ ګوره دا مسلمانانو دا فلسطینو یو این چې کوم دی یونایټیډ نیشن والا هغه پکې دا رامیتوب وکړه چې دا یې تقسیم کړه 1948 کې دا اسرائیلو د 44% علاقه حواله کړه او دا هغه په شا باندې مکمل طور باندې امریکا ولاړه ده د هغه وخت نه پرې ولاړه ده او دا ټول د هغې سازش دی چې دا یې آزاد که 44% به دې ته وایي چې تکړه شی اوس وله تاسو خواله راورسېدی او حملې پرې کوئ د هغه وخت نه حملې شروع شو په 1967 کې خوشا بدک کې دی چې کومونو یو غټ جنگ وشو د عرب 15 ممالک او د فلسطین او دا ورته ټول یو ځای شو نو په هغې کې هم ډېر زیات د فلسطین او د دې ډېر زیات نقصان وشو د هغې نه چې کله دا جنگ شروع نو د اسرائیلو به حملې کولې نن چې مونږ هغه نقشه راواخلو که نه په نقشه کې وګورو نو د فلسطین علاقه چې څومره ده که نه د ازادۍ په وخت کې هغه وه 48% هغه پاتې ده اوس 12% دا نوره ټوله چې کومه ده دا اسرائیل نیولې ده صرف 12% علاقه د فلسطین پاتې ده هغه 12% علاقه څنګه پاتې ده هغه 12% علاقه هم داسې پاتې ده که نه داسې چې په یو دا طرف دې ده کې لږ غونتی دي فلسطین واله مسلمانان دې طرف ته دي او غزه علاقه چې کومه ده دې طرف ته ده دا منځ کې ټوله علاقه چې کومه ده دا اسرائیلو نیولې ده
غزہ دے ندی طرف تا پاتی کی پا آغی کے چھ دا کم جہادی تنظیم دے حماس اپا دے پٹے مانے دے خواد طرف تا پاتی کی کم نور فلسطین والا چھ کم دی مسلمانان ادے بل طرف تا پاتی کی دا طرف والا چھ کم دی صرف احتجاج کئی دا مسجد اقصا دا پارا کئی بیت المقدس دا پارا کئی او دا دے طرف حماس والا چھ کم دی مزاحمت کئی اسلحہ راخلی و مزاحمت کئی باقی دا نو دا اوسه بل ورځ چې کوم حمله شوې ده نو 5000 دا راکټې چې پایر کړې دي حماس والا نو د خلک بس تاسو دا ذهن جوړی چې دا حمله هو حماس والا کړې ده او دې له رنگ څنګه ورکې خلک ولا رنگ داسې ورکې چې چونکې د مخکې ورځو کې میاشتې مبه کیږي یو جی 20 معاهده شوې و په انډیا کې جی 20 معاهده دا و چې د پاکستان سره چین او سم مالک یو ځای شو او دی د کوریډور یو سلسله شروع کړ چې موږ سی پیک جوړو د چینا غونډه خرچار ساری کول چې موږ سی پیک جوړو هغه کې پاکستان او دی ملکونو ته ډیره زیاته پیدا وا نو انډیا او نور ممالک وی چې دا خو موږ ته ډیره زیاته مسله جوړه شي نو هغه سعودي عرب او نور ملکونو سره رايوځي شو او هغه په خپل منځ کې سلا وکړه د امریکای په سلا باندې د یورپین ممالک او سعودي ځان سره مکمل پلاس کې واغښته حتی چې د دې عملې نه مخکې ګورې سعودي عرب ومن قریب دا و چې هغې د اسرائیل په حق کې اعلان کړی و اسرائیلي تسلیمو چې اسرائیل مونږ تسلیم کړو لږ روزې کړې کې پکې نورې تېرې شوې وې کېدی شي هغې دا اعلان کړی و چې مونږ اسرائیل تسلیم کړو دا کومه دې ته ویلی شي دا دی چې کومه جی 20 معاهده هلته وکړه نو دې ته ویلی شي آی میک مطلب دا دی انډین مڈل ایسٹ کوریڈور اغی سی پیک جوڑو دی دل تک آئی میک شروع کو آئی میک پا دی دے انڈیان روان شی پا مڈل ایسٹ پا دے عرب ممالکو بزیدہ سے او دا بہا غا یورپ ترسی نو اس اغی والا رنگ دا اور کئی گنا چھ دا دے ایران او دے نور ملکونو دا روچت کل دا حماس والا چھ تاسو حملو کے دا حالات خراب کے نو جسنگ حملہ اشوانو پورا نلتا کہ سعودی عرب ہوئی چھ منکو پلسطین والا سرئیو مسلمان و ملکون والا ہوئی چھ منک پلسطین والا سرئیو اکثر ممالک والا اعلانو کو چھ منک پلسطین والا سرئیو نو دا آغی اغا کما معاہدہ چھ کیدا یا شروع و کمپلین اغی شروع کرو نو اغم پل حال چھ کم دینو اغا ختم شو خو یاد ساتے گو ردا حسانے مسئلہ ندا خلق ولدا رنگ وقی دا ایمی خوسانے مسئلہ دا او دا مسئلہ ماتا اس تو بھی چھ دا خود آغا وقت نو یو این دا مسئلہ شروع کرو 1948 کې اسرائیل آزاد کو 1948 کې چې هغه آزاد شروع 44% دي سه د فلسطین هغه ته حواله کړه 48% فلسطین والا ته حواله کړه په هغه باندې جنگونه کېدل وقتاً په وقتاً اسرائیل باندې شاته چې کم دي هغه د امریکای سپورټ وو نو نن سبا د فلسطین علاقه 12% پاتې ده هغه ټوله اسرائیل نیولې ده او یو بل خبره تاسو ته وایم نن د جمعې ورځ ده کنه نن د جمعې ورځ ده نو نن د ایټلی د کینیډا او د جرمنی د دې چې څومره وزرای خارجه دي کنه وزرای خارجه هغې به نن راځي تل ابیب ته اسرائیل ته به راځي تل ابیب ته او هلته کې به صرف د دې دپاره راځي چې دی به صرف اظهار یکجهتی کوي اسرائیل سره چې دا عمله لومبه په تاسو شوې ده نو هغې سره به اظهار یکجهتی کوي ایټلی والا کینیډا والا او جرمنی د هغې وزرای خارجه چې کوم دي به نن راځي د جمعې پر ورځ تل ابیب ته او اسرائیل سره به یکجهتی کوي او د امریکای چې کومه بحري بیړه ده کنه بحري جهاز هغه هم چې کوم دی نو هغه هم اسرائیلو ته را رسېدلی دی د مدد دپاره